बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कतुन को काशी फारे फे मौत आसो गोरे डेली मैदान कतुन को द फैक्ट चेक लड़ाई सरस्ता सु खिदमत के हाजिर मा द तस्वीर चिता सु तकम खकारी प स्क्रीन बांधी दा खुब द दी पाड़ा बता सु खबर ये जी प सोशल मीडिया बांधी दा डेर वायरल शेवे दे द सो रजुना वायरल ले द तस्वीर प मुख्तलिफो सोशल मीडिया साइट्स बांधी दा वायरल ले औ मदा प की वेल की जी द एडवर्ड्स कॉलेज चिकम तालिब इलम हसन तारे को दाग प कतल की चिकम दो मुलजिमान गिरफ्तार शिवी हागई तस्वीरों वर सर वर्कड़े शिवी दीदाग मुलजिमान भी गिरफ्तार शु नो मुंग द दे पाड़ा बांधी फैक्ट चेक को हकीकत से दे और दरोग से दी दा बता सुता हुआ प यसम अक्टूबर बांधी यो पे खम खितराला ची द एडवर्ड्स कॉलेज तालिब इलम हसन तारिक द कॉलेज ने द चूटई दौरान लो कोर तरवानो परीक्षा के नास तो हगा द गलो लखवा वजल शो मोबाइल ये अगस्तो मोबाइल ये नवर कोल ब्या गा वजल शो दग पेख चिकम दे पुलिस द दे पाड़ा इन्वेस्टिगेशन शोरो को पुलिस पके मुलजिम गिरफ्तार को यो मुलजिम पके गिरफ्तार करे शो ब्या पदियाड़ा बांधी सी सी पी ओ चिकम दे हग प्रेस कॉन्फ्रेंस हम हो को औ द हसन तारिक चिकम कोरने व हगे हम रागोस्ती नो पदियाड़ा बांधी ब्या प सोशल मीडिया बांधी چکم خبرونه خوریدل ویلې کېدل چې دغه دوه ملزمان چې کوم دی او د دې تعلق د افغانستان سره د تصویرونه مور سره ورکړې شي او چې دا ملزمان نیول شوی دی خو حقیقت دا دی چې سی سی پی او چې کوم پریس کانفرنس کړي او په هغه وخت کې نو هغه ویلی وو چې مونږ یو ملزم چې کوم دی هغه نیولې دی او چې کوم موټر سایکل دی هغه هم ور سره برامد کړی شوی وو نو پولیسو دا ویلی وو چې دواړه ملزمان چې کوم دی په پیښه کې چې کوم دواړه ملزمان شامل وو د هغې تعلق د افغانستان سره وو بیا دغه چې کوم ملزم وو شاسوار د دې د پولیس په ولکه کې وو د چې کوم دنه تفتیش جاری وو بیا یو څو ورځې وړاندې بیا دغه پیښه مخې ته راغله چې پولیسو د ملزم چې کوم نیول شوی ملزمو د هغه په وینا باندې د ده د نورو ملګرو د لټولو کوشش کولو او د پیښور تانا رحمان بابا په حدودو کې چاپو والا د پولیسو وینا ده چې مونږ کله چاپو وهله نو مونږ باندې فایرنګ وکړی شو چې کوم نور رهزن وو د ده ملګري وو دا کوم شاسوار چې کوم دی د ده ملګري وو په مونږ باندې فایرنګ وشو بیا په جوابي فایرنګ په مونږ هم وکړو نو په دې دوران کې چې کوم دی د خپلو ملګرو په ډزو باندې د پولیس وینا ده چې د خپلو ملګرو په ډزو باندې چې کوم شاسوار دی هغه ووژل شو نو پولیس چې کوم دی د دې خبرې تصدیق کړی دی بیا د پولیس چې کوم دی د ملزم چې کوم قتل شوی وو شاسوار د هغه تصویر هم جاری کړی دی دغه تصویر به تاسو په سکرین باندې ګورئ نو یقینا تاسو به اوس په دې باندې پوه شوي چې کوم دغه تصویران دي دغه دوه تصویران د دوو کسانو تصویران دي دا په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی چې د دې کسانو تعلق د افغانستان سره دی او دا د ایډوارډز کالج طالب علم حسن طارق په قتل کې ملوث وو او دا نیول شوی دی نو په د پیښې په اړه به تاسو ته معلومات ترلاسه شوي چې دغه چې کوم تصویر دی دا په مکمله توګه باندې فیک دی او د دې په اړه مونږ د پولیسو نه معلومات وکړو نو پولیس هم د دې تصدیق وکړو چې دا فیک تصویر دی او اصلي تصویر چې کوم دی کم چې کوم ملزم قتل شوی دی شاسوار د هغه تصویر به تاسو ته په سکرین باندې ښکاري او چې کوم نور ملزمان دي پولیس وایي چې د دې لپاره مونږ تفتیش شروع کړی دی او ډېر ضربه دغه نور ملزمان هم ونیسو مننه.